نه پیسې وي شوکت صاحب 800 روپے 800 روپے په 800 باندې دا 800 اریسته نه ورکولې. ہاں دے بالکل ہر رشتے دار نے ورکولے. مزدوری کے لیے وہ چھری لے کر گیا ہوا تھا ٹماٹر کی فصل کاٹنے کے لیے، اسی چھری سے اس نے خبیب کے ساتھ مل کے اس کو قتل کر دیا. اور یہ انتہائی دلخراش وقوع ہے جو شاید یہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں اس وقت صبر و تحمل، ٹالرنس، پیشنس کی کس قدر کمی ہو چکی ہے کہ ہم لوگ بالکل ان چیزوں کو برداشت نہیں کر. بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو اوریدونکو ستاسو قربا نواز منګل یم. دا مهال زه د انویسټیګیشن بیورو مردان کې موجود یم. ما سره ډیره زیاته محترمه اس پی انویسټیګیشن مردان ماریا مصطفی صاحب را سره موجوده ده. تیره ورځو کې مې یو ډیره زیاته دلخراش او ډیره زیاته دردونکې پیښه مخې ته راغلې وه، په کوم کې چې یو ځوان زلمی یو مړ وجود راوتی و، میلاو شوی پولیس لا، پای کې بیا پولیس کار وکړو. تیره ورځو کې موږ ماریا میڈم سره خبرې کړې وي. بہت شکریہ. ایک تو آپ کو مبارکباد. ایک انٹریس واقعہ تھا، گزشتہ دنوں بھی آپ سے اس چیز پر انٹرویو ہوئی تھی. یہ واقعہ کیا ہے، تفتیش میں کیا وجہ سامنے آئی، یہ ہمارے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں. بالکل، اس کے اندر ہمارے پاس ایک بچہ تھا حارث، 13 14 15 سال کا تقریباً، جس کو چھریوں کے وار کر کے قتل کیا گیا تھا. اس کی باڈی ہمیں ملی تھی، پھر ہم نے اپنی تفتیش شروع کی. پھر ہم نے جب اپنی چیزیں اور معاملات دیکھے ان کے آس پاس، اس کے سرکل میں، اور اس کی جتنی ہماری ہیومن انٹیلیجنس تھی وہ چیزیں گیدر کیں اور باقی اپنی سائنٹیفک چیزیں جمع کیں، تو ہمیں معلوم ہوا کہ اس کے ساتھ 2 اس کے دوست تھے جو اس کے ساتھ محنت مزدوری کیا کرتے تھے. ایک کا نام عبدالرحمن، ایک کا نام خبیب. اور ان کے ساتھ اس کا چھوٹی سی اماؤنٹ کے اوپر تنازعہ تھا جو کہ تھی 800 روپے. اس کے اوپر ان کا کچھ جھگڑا ہو گیا. جھگڑے کے دوران انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح کی باتیں کی جس کے اوپر ملزم تھوڑا مشتعل ہو گیا، اور وہی جہاں مزدوری کے لیے وہ چھری لے کر گیا ہوا تھا ٹماٹر کی فصل کاٹنے کے لیے، اسی چھری سے اس نے خبیب کے ساتھ مل کے اس کو قتل کر دیا. اور یہ انتہائی دلخراش وقوع ہے جو شاید یہ بھی ظاہر کرتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں اس وقت صبر و تحمل، ٹالرنس، پیشنس کی کس قدر کمی ہو چکی ہے کہ ہم لوگ بالکل ان چیزوں کو برداشت نہیں کر پا رہے، اور وہ چیز ہمارے چھوٹے بچوں تک منتقل ہو چکی ہے. اچھا میڈم، لاسٹ میں ایک ہی سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ کیا کہیں گے مردان کے عوام کے لیے؟ اگر دیکھا جائے کرائم کا ریشو دن بدن مطلب بڑھتا جا رہا ہے، ہمارے عوام کے لیے کوئی پیغام دینا چاہو گے کہ صبر اور تحمل سے کام لیا جائے؟ بالکل، یہ ہمارا دین بھی ہمیں سکھاتا ہے کہ غصہ مسلمان کے اوپر حرام ہے، کیونکہ غصہ شیطان کا کام ہے، یہ انسان کا کام نہیں ہے. تو جب ہم اپنے غصے کو اپنے اوپر حاوی ہونے دیتے ہیں اور اپنی صبر، تحمل، ان چیزوں کو چھوڑ دیتے ہیں اور اس طرح کی حرکتیں کرنے کے اوپر آتے ہیں، تو لازمی اس کے بعد جو بھی نکلے گا وہ پازیٹیو چیز تو نہیں ہوگی، وہ کوئی نیگیٹو چیز ہی ہوگی، وہ کوئی اچھی چیز نہیں ہوگی، مثبت چیز نہیں ہوگی، وہ کوئی منفی چیز ہی ہوگی. تو میری التجا ہے تمام عوام سے، اسپیشلی اپنے مردان کے بھائیوں سے، بہنوں سے، کہ اپنی زندگی میں صبر، تحمل اور حوصلہ پیدا کریں، اگلے کی بات سننے کا حوصلہ پیدا کریں، سنیں، اور کوشش کریں کہ ہم جس طرح یہاں پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کے مسئلے حل کرنے کے لیے، تو کوئی بھی ایشو ہے، چاہے چھوٹا ہے چاہے بڑا ہے، ہمارے پاس آئیں، ہم انشاءاللہ آن میرٹ کوشش کریں گے کہ آپ کے مسئلے کا حل ہو جائے. قانون اپنے ہاتھ میں نہ لیں. میڈم، آپ مزید کیا تبدیلی لا رہی ہے تفتیش میں؟ زیادہ تر لوگ اکثر گیلا کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو وقوع رونما ہوتے بعد میں اس کی تفتیش اس طرح نہیں ہوتی جو ہونی چاہیے. آپ خود مطلب کیا تبدیلی لا رہی ہے تفتیش میں؟ بالکل، میں نے ابھی جب سے میں یہاں پہ ایس پی انویسٹیگیشن کے طور پہ آئی ہوں، تو میں جتنے بھی ہینیس اوفینسز ہیں ہم اس کو ویکلی مانیٹرنگ اس کی ہو رہی ہے، اس کی جو ہے نا ڈیلی پروگریس بن رہی ہوتی ہے، اس کو ہم اسٹیپ وائز اپنے آئی او کو گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں، اس کو آئی او کو ڈائریکشنز میری طرف سے جا رہی ہوتی ہیں کہ کس کیس میں تفتیش کو کس طرح سے انہوں نے کون سے ایویڈنسز لینے. یعنی ان کی 2 دفعہ یہاں پہ ٹریننگ کرائی ہے فورینسکس کی، ایویڈنس کلیکشن کی. اس کے علاوہ مزید نیکسٹ ویک میں ہم لوگ ان سے پروسیکیوشن کی سائڈ سے بھی ٹریننگ کرنے جا رہے ہیں ہم انشاءاللہ ٹیوزڈے کو.
تو جب یہ چیزیں آتی جائیں گی اور چیزیں بہتر ہوتی جائیں گی اور ہماری طرف سے ان پٹ ہو گئے، ایفرٹس ہوں گے، تو ہمارا ٹارگیٹ تو یہی ہے کہ تفتیش بالکل آن میرٹ ہوا کرے، اس کے اندر جتنی بھی ایکسٹرا ادھر ادھر کی کوئی چیزیں ہیں تو وہ شامل تفتیش نہ کی جائیں۔ مدعیان کو بھی میں بتاؤں گی کہ بالکل جو آپ کے ساتھ وقوع ہو جائے اگر تو اس کو کیپ اٹ ایز کلوز ٹو دا ٹروتھ ایز پاسبل، تاکہ اس میں کنوکشن ہمیں لینے میں اس میں آسانی بھی ہوتی ہے، اور لا بھی ہمیں یہی دکھاتا ہے کہ آئی او جو نیوٹرل رہ کے حقیقت بتائے جو فیکٹ سے، تاکہ جو اوریجنل کرمنل ہے وہ جسٹس سسٹم سے اسکیپ نہ ہو سکے۔ ګرانو کتونکو دا زموږ ډیره زیاته محترمه ایس پی انویسټیګیشن مردان ماریا مصطفی صاحبه چې کوم د دې کیس حوالې سره هم خبرې وکړي، یو وړه شانتې د مالو بیا واپس راځو چیف انویسټیګیشن افیسر سره خبرې کوو. میډم بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ اینڈ بیسٹ وشز. تھینک یو جی، تھینک یو، آل دا بیسٹ ٹو یو، تھینک یو۔ ښه ګرانو کتونکو دا ټایم اوس موږ سره د تانا جبر چیف انویسټیګیشن افیسر شوکت حیات صاحب را سره موجود دی. شوکت حیات صاحب دغه دا کیس تاسو ټریس کو ملزمانو پورې مو رسېدې، د دغه ملزمانو خپلو کې تکرار په څه شوی و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. دا 4/7/2026 باندې قتل واقعه قاضي آباد کې شو وه. په هغې کې 3 ملګري وو، یو ساجد و، حارث و عبدالرحمان و. دی به شفیق د قاضي آباد و، هغې سره یې مزدوري کوله 800 روپۍ ما روزانه، او دی به خپلې پیسې وړلې. د شفیق یو ورځ چې کوم دی نو د حارث پیسې عبدالرحمان له ورکړلې، ورته یې چېرې دا به حارث له ورکړي، خو چونکې د وقوعې نه 2-3 ورځې مخکې هغه پیسې دته میلاو نه شولې، نو دی به یو بل سره تکرار دا کو په 4 تاریخ باندې څونه پیسې وي شوکت صاحب؟ 800 روپۍ وي. 800 روپۍ په 800 باندې دا 800 اریسته نه ورکولې؟ ها دا بالکل حارث ته دا نه ورکولې، نو په دغه وجه باندې دی یو بل سره تکرار دا کو، خو بیبو او دی درې واړه په دغه رض باندې دغه پاتوړک نه راغله، دغه پاتوړک و، نو دی عبدالرحمان لږ ځان سره په کپړو کې چاړه راوړلې وه. نو چې کله یې مزدوري وکړله او دی واپس تللو، نو هلته کې د امین الحق ځمکه وه، هغې کې دی درې واړه کېناستلو، ده ورته لکه دغه پیسو مطالبه وکړله چې ما له خپلې پیسې ما خپلې پیسې راکړه، او بس پیسې ورنه کړلې، هغه چاړه راویستله، او بس یو ګزاري وو. په کوم ځای والو په چاړه؟ چې په دې مری باندې والو، یو ګزاري والو، او لږ ټیم پس بیا چې کوم دی هغه قتل نو فوت شو. دا مقتول هم ډیر کم عمر دی، ملزمان هم ماته لږ ډیر زیات کم عمر دی. دی کې حبیب لکه د تقریبا 14-15 سال دی، د عبدالرحمان لکه د 15-16 سال دی، او د حارث لکه د 16-17 سال دی. اندازه داسې دی، اندازه ډیر کم عمر دی کنه؟ کم عمر دی بالکل. تنازع صرف 800 تنازع دک 800 روپۍ وه، او باقاعده د هغې ملزمانو موږ ته لکه تسلیم کړي ده، موږ کې نشاندهي هم کړې ده. عبدالرحمان په نشاندهی باندې هغه اله قتل چوري برآمد ده، خو ښکلې صحیح خطوطو باندې موږ تفتیش کړی. د ملزمانو چې څه ټایم دا وقوع وکړو، دا ملزمان چېرته تښتېدلي؟ دی خو بس وتښتېدل ډېر لرې، او چې ته یو ځای بل ځای کې دغه شولو، خو بیا لکه 2-3 ورځې کې موږ دننه دا ګرفتار کړلو. دا د څه پټې و؟ دا دی کې چې دی د وقوعې 2 ځایونه دي. ابتدایي مرحله کې چې کوم وقوع شوې ده هغه د امین الحق ځمکه ده، هغې کې چې کوم دی تورې وې، او هغې کې چې لینونه دي پکې باقاعده د تورو تقریبا 6 فوټ دی، هلته کې یو شوره پکې دا شوې لاندې شوې ده. دا لږ چې کله زخمي شو، د جګړه دی وکړله، نو دی راغلی تقریبا یو 186 قدم دی راغلی دی، نو دی بله د جمیل ځمکه ده، او هغې کې لار غونډه کېده، هلته کې غورځېدلی دی، نو دې کې 2 موقع راځي. دا چې کوم ملزمان دي د مقتول به د سره کار روزګار کولو، یو ځای به تلو؟ ملزمان دی به کار روزګار کو، یو ځای به تلل مزدورۍ له. قاضي آباد ورځ دا اصل کې دی پاتوړک و، پاتوړک کاټلنګ و، هلته کې نه د سارې رالو، دلته کې قاضي آباد کې به شفیق دغه ځای کس دی، هغه سره به د ټماټرو مزدوري کوله، به یې کولو. ملزمانو ته مو ویلو چې 800 روپۍ وې د ښکلې ځوان هم پې قتل کړو؟ مونږ خو ورته وویلو، خو بس نن سبا داسې وخت دی چې څوک لکه یو بل سره خو دغه نه کوي که نه، په کار دی چې ویلې وي یا رپورټ کړی وي قانوني طورو، یا والدینو ته مشرانو ته یې وله ویلې وي چې لکه دغه شان کار دی، او مسله دې ته نه اصله. اوس پې خفه دي هغې؟ بالکل دغه دواړه هلکان چې کوم دغه دي حبیب او عبدالرحمان په خپلو کړو باندې بالکل ستومانه دي. دا چې کوم دا دواړه ملزمان دي، دا خپلو کې رشته داران دي که ورونه دي؟ نه بس دا 3 واړه دغه دي، صرف یو ګاونډ دغه کې اوسي، د حارث دا کورونه ته لږ دي، د حبیب او عبدالرحمان نږدې اوسي، په رشته باندې سودي نه. کنفیشن یې کړی دی پولیس له د خپل مونږ ته یې کړی دی، مونږ ته بالکل حبیب او عبدالرحمان دواړو کنفیشن کړی دی. څه به ویل وله غواړي؟ تاسو هم ډېر تکړه پولیس افسر یې، بلا ځایونو کې پاتې شوی، میل که څه نصیحت ورته کول غواړي؟ نو بس نن سبا خو داسې وخت دی چې لکه
مشرانو لا والدینو له دا پکار چې هغوی خپلو بچو باندې کنټرول ساتي او بالکل د کم عمره خلکو ماشومان نه بالکل اډو مزدوري یا محنت مزدوري بلکې تعلیم دغه پکاري تعلیم پې حاصل کړي دغه وکړي که نه نو بالکل هغوی به لکه داسې قسمه جرایم نه کوي. ښه ګرانو کتونکو تېره ورځ کې موږ د دغه حارث ډېر زیات کم عمره ماشوم و. تېره ورځ موږ تللي مو پاتوړک ته د هغې هغه ورثه سره موږ خبرې کړې وې. هغه پلار هم ډېر زیات غمجن و خپل هغه ګیلې چې کم د ایښي وه. بیا په دې کې موږ ماریا مصطفی چې کم دلته ځایي اس پي انویسټیګیشن د هغې سره هم خبرې هم کړې وې. هغې په هغه ټایم هم دغه دا دریځ خپل کړی و چې را دې ملزمانو پورې به موږ رسو. بیا پکې هغې یو خپل ټیم تشکیل کړی و. شوکت حیات صاحب دا خبرې هم تاسو واورېدې چې هغه ملزمان یې هم ونیولو. هغه ملزمانو کم چې په دې وجنه کې کومه آله استعمال کړې وه چاړه وه هغه هم دوی وایي چې موږ برآمد کړې ده او دغه ملزمانو موږ ته کنفیشن هم کړی دی او مزید پکې موږ لګیا یو چې تفتیش کوو. تاسو دا واقعه هم واورېده خبرې هم واورېدې چې خبره دومره نه وه. یو 800 روپۍ وي او په دغه 800 باندې وران شو او یو ښکلی او د ګل په شان دغه د ځواني چې کم دی په چړو باندې ووهلو او هغه چې کم دی مړ شو. هلته هغې په کور کې غم شو او دلته دا ملزمان هم کور وران شو ځکه دوی به اوس دلته په تاڼه کې وي. تاڼې نه بعد به دوی باقاعده بیا جیل له ځي چې کم د یو اذیت یو ژوند یو لړۍ به چې کم د دوی دپاره شروع شي. شوکت صاحب ستاسو ډېره زیاته مننه. مهرباني. تھینکس یو. مهرباني.